بسم الله الرحمن الرحيم. مرين جوه خرابه درنو ما نور اور ټول مختلف زینو پوری کوټا د مادا تقسیم میکل او چې سي دي تور توتان دي تاسو نه قربان دي خو خلق ډیره زیاته ناجایزه کوي. ناجایزه څنګه کوي؟ چې زیته ما سره کوي. تاسو په الله ذات یقینو کوي. یوی یوی خزی دا وړه اتا تلزل لس لزل په دې کې یو ټیپر خان راشي سلور ځلی وړي او په پنځم ځل ما ته لینډ کې لاړي. دا انصاف ته کم سړي چې د چا په حق دا کواچوله دا به خدای تباه کوي. نو ته که پښتون ځان ته یې نو بیا څله ما ته لینډ کې ودرېږي. بعضې سړی ما ته دا دي مونږ حق ده نه چې حق دی د لاړ چا رای وړه دی چا نه که نه زه خو خبره وره زه خو که ما چا سره غلطه کړي زه خو د خلکو تباه او برباد کړم. زه خو یې د مرۍ نه خلاص کړم. زه په تودې تبې کې دا ده په کمبل کې وګورئ پروت یم. چا د لاسه د دې عوامو د لاسه اپرین اپرین ډېر غیرتي عوام یې ښه ځکه چې چا لس ځل وړل چا شپږ ځل وړل چا اته وړل چا شپږ شپږ توړې وړي چا اته اته توړې وړي زیم دا روژه تاسو څله نیسئ؟ دا روژه څله نیسئ؟ په دې خو د تاسو روژه نه کېږي. او زه ته قسم خورم وختي را تېرېدم ما امانه څلور ځل یوې خور وړه وړي دي هغه نن د سوکانو په کلي کې لینډ کې لاړه وه. مړه پښتو هم څه ته یې خدای بیخ دې خېټې وباسه دا لاندې ده که باندې ده. بقایا چې کوم خلق دې کې یې چې یا ښه یا بد الله پاک د تاسو له هغه سزا دیر کی چې د هغې نه بله غټه سزا نی چې څوک زه څه کوم او دا کم دا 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 ټوله ورځ بهیې ټوه ویر کړي ټوه هغه به هم یي چې دا یې داسې وکړل دا یې داسې وکړل دا هر څه نه خبرېږم. ته زه غلطه که کوم دومره پښتانه یو سړی دې نر شي لکه څنګه چې ما خلکو ته واستول چې یاره بس تاسو یې خرڅوئ ویر کوئ خلکو له مسې وړي دي دې کیسې دي بغیر د تکلیف نه. نو راشئ مخامخ لا راشئ ما ته دغسې په دې تندي ګوته کېدئ چې ته په غلط یې. چې زه په غلط یم نو زه به د دې ټول عوامو په مخ کې تماچه دې ځای کېدم خودکشي به وکړم ځان به ولم. خو هر سړي ته یم یو پیژنم قسم ده چې دومره به جګرې دله دېر کړم که نه چې تاسو یاد ولرئ او هغه دلګان هم پکې په دې کې خبرې کوي چې چا ته ما ترانسفارمرې لګولي دي چا ته ما څه کړي دي وای آواز مې نه خېږي خو نن یې درته ښکاره یم چې د سړي بچی شه که د سړي بچی نه شوې ما د قرآن وایي ماله د علاج رسي. مړه دا پښتو دې ته یې که ما دې قوم سره د یوې چونډۍ غداري کړي نو پروردګار دې ما سره د بچو تباه کړي او څوک چې دا خبره کوي که نه نو د دا کونین دي دی کونې ویر کړي دي اوس په دې کار نه کېږي نوم نه بدلېږي. اما آواز خراب ده ما دې هلته وګورئ څوک پکې داسې دي څوک پکې هغسې دي. ما درته بس سخیری خبره کوم که ما غلطي کړي ما دې خدای سره د اهل عیال تباه کړي کینې تباه او برباد دغه خلک شه دا پلارانې چې خیر پسې در په در لکه د خیر مارو سره د جیدادونو ګرځي. یو پیژنم که پوهېږي پښتون نو پوه دې شي چې ما ته یی او که څه جرت پکې ما مخې له دې راشي چې زه شې دله په چکونو مې ونه خوړو زه به د ده زویم او لا اله الا الله محمد رسول الله خدای دې ما په دې روژې کې سره د عیله تباه کړي که دا وړه ما د عوامو په خپل کور کې تر اوسه ښهګلي او دا ما څه کلي چې یاره زه یې وخورم زه د په زارو ډک شم د ما له خدای هر څه راکړي دي زه به یې په لس زره بورۍ هم واړم خو زه به د دې
سوال او مفتورو ته ما خدای نه کینی او دا کم خلق چې خبرې کوي ما ته یو یو معلوم ده ایار یو ریپورټر سره راځي خو داسې به مو شرم ممکنه لکه د ما نه به شرمیدلی سړی هم نشته تو امارو سم شی سم سم شی ما ته پته ده بیا دې ټینګیم نه یې چې چا سره مو راغلي ده که نه بیا دې ټینګیم نه یې سړی زامن به شی ما مه کړوئ ما سره د چا څه کار خو نشته زه د تاسو د ورمړو خادم یم زه د تاسو دپاره خیر ښېګڼه راړم زه راوړم زه د تاسو دپاره هر څه کوم زه د تاسو دپاره دا خپل سر هم په دو لګوم اوټ ما له رانه کوي زه د اوټ دپاره دا کار نه کوم که دا اوړه زه راوړم که تاسو نه دا د ما تمی کنه ما له به اوټ راکړي نالت د په ما شي که زه تاسو اوټ د تاسو دروازې ته ودرېږم او زه اوټونه کوم نه نو چې کله یې کوم که نه ما دغه به هر څوک ما میر په ګوتې نه پټېږي هسې دا خوله بکه بکه به نه کوئ مهرباني به وکوئ کینې قرآن مې دی چې په هغې چې کم دای را په ګنډو والی چې په کونې وته لرګي ومنډم لرګي او که د پښتون بچې د ما حجرې ته دې راشي او ما ته دی دغه زیمه چې هغه زیمه وته ما ته دې وایي چې دا زیم دا ځای په ځای لکه د ښځو په شیشه خبرې دا خو ښځې کوي ځای